رحمان بابا وای که په عمر مړی دل غواړي دانش تا یا د مرګه خلاصې دل غواړي دانش تا رب رحیم دی لیکن ستا عمل بګوري که په سوال جنت ته تلل غواړي دانش تا او د اوربشو نه غنم نه پیدا کیږي او چې ازغی کری او گل غواړي دانش تا.